بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه فاینانشل فارمولاز کې پی ام ټي آی پی ام ټي او پی پی ام ټي او دنه علاوه ریټ فارمولا وکړه. اوس مونږ سره د پی وی یا مطلب یې څه پریزنت ویلیو دا یو فارمولا ده. کله چې مونږ سره منتلی انسټالمنټ ګیون وي نورمالي دغه مونږ څه یو دغه مونږ پی ام ټي ویلیو. کله چې مونږ سره پی ام ټي ویلیو ګیون وي مونږ سره ریټ ګیون وي چې مونږ ورته انټرست ریټ یو او مونږ سره ټایم پیریډ ګیون وي time period number of time period given وي نو دا نه مونږه ټوټل چې د څومره پیمنٹ ته د څومره روپۍ دی دته مونږ راوخکای شو او دغه مونږ چې دغه مونږ نورمالي پریزنت ویلیو یو راځي چې وی ګورو چې دا څنګه راوځي. فور ایگزامپل ما سره منتلی چې کوم انسټالمنټ ته هغه ما زوړ کیس ما زړه ډیټا دا ما سره 8140.91 انټرست ریټ په څومره 8% څومره ټایم پیریډ د پاره 2 ایئر د پاره دی. زه اوس غواړم چې دغه ټوټل اماونټ راوباسم پریزنت ویلیو راوباسم. دلته به زه ولیکم پی وی پریزنت ویلیو ریټ یې مونږ سره څه شی ریټ یې مونږ سره 8%. نو دا مونږ سره انول دی نو زه به ډیوایډ کم په 12 باندې چې مونږ سره منتلی راشي. بیا مونږ سره څه شی ټوټل نمبر اف پیریډ نو دا مو سره 2 ایئر نو 2 ملټیپلای بای دلته به زه څه شی کم 2 ملټیپلای بای 12 چې مو سره منت واوړي. دغه نه بعد مونږ سره څه شی مونږ سره پی ام ټي نو پی ام ټي مونږ سره څه ویلیو ده پی ام ټي ویلیو مونږ سره دا ده منتلی انسټالمنټ څومره دی مونږ سره دا دی انټر مکړلو. دلته تاسو کتای شو ما سره څه راغله ما سره ویلیو راغله دا به زه واړوم کنورټ پې کم فاینانشل ته اکاونټینګ ته نو تاسو کتای شو دلته چې زه دا کنورټ کم دا ډیسیمل پوینټ به ختم کم نو دلته ما سره څه راغلو 1,80,000 روپۍ. کلم چې ته 1,80,000 روپۍ خلې نو په هغه باندې به کش څومره راځي دومره به راځي. کله چې ریټ مونږ سره څومره 8% او ټایم پیریډ مونږ سره څومره دی مونږ سره 2 ایئر دی او دا مونږ الریډي په تیر ایگزامپل کې کتلی وي. اټ مین چې دغه ډیټا نه مونږ شیر راوخکو مونږ ټوټل اماونټ راوخکو چې دا په څومره اماونټ باندې په دغه انټرست ریټ په دمره ټایم پیریډ کې دمره کشته. نو مونږ هوپفولي چې تاسو ته به د چې کومې مونږ سره پی وی فارمولا ده چې به تاسو ته کلیر شوي وي.